إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. محترم حاضرینو ترابتکم او داغین مخی افتا دو احد غزوی متعلق خبری شروع ہوئی. غزوی احد کی د نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابو قربانی مور کړه او ډیر قربانی سره سره او یا کسانو پکې شهادت ورکو. پای کې مخکې د عمرو بن الجموح حالت پکې بیان شو چې په خپل باندې ګډو زامنو تویل چې جهاد لمزه طبعا جهاد نه فرض الله ته معذور ګڼل خو هغه ویل چې نه زب په دې ګډه خپل باندې ځان ته شهادت حاصلو ما د پاره چې جنت کې په دې ګډه خپل وګرځم الله می جنت ته بوزي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم تراغه نبی صلی الله علیه وسلم زامن تو ویل چې ټیک دا معذور دی خو په خپل تقواړي تاسو منه کوي ما الله ول شهادت ورکو او اعلى مقام الله ورسول چې دا غي سره الله بیا مخامخ خبرې کړي. په دې کې یو صحابي دی اسیرم نومې ده د متعلق راځي چې یو رکعت مونږ هم نه ده کړې او الله جنت ته داخل کو. دا اسیرم چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه ته هجرت وکړو نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان نو راوړی بلکې انصار او صحابه سره به باسونه مباحثم کوله. خو احد غزوه کې د ایمان په نبی صلی الله علیه وسلم باندې راوړو او ډایرک میدان ته لاړو. کافرانو سے جنگوں کو داغی دو وجنه زخمی شو به شهید شو.
کله چې صحابه جنگ نه بعد کسان کته چې څوک زخمیان دي څوک مړ شوي دي چې هغه ځان سره پورته کی چې وی کته پای کې اوسېره مم ده مړ لا نه ده او داسې حالات د ذوالقدن په شروع را الله صحابه تعجب کې پریوته چې اوسېرم څنګه د میدان تراغله او دا جنگ څنګه وکړو نو ته ویل اے اوسېره مدار ته وایا ته د قوم د وجه نه په جذبه کې راغله چې زما انصار په میدان کې جنگيږي مکه مشرکان د بار نه راغلي دي نو د قومیت په بنا ته په جنگ کې شریک شوه او کنا غضبا لله ولرسوله د الله او د رسول د غضب د وجنه چې ولې دی د الله او د رسول مخالفت کوي نو هغه تو ویل ما د قومیت د وجنه جنگ نه کړه بس پر رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان راوړو او زما د عقیده ده چې دا حق دی د دې د وجنه جنگ تم رالم چې ولې دا کافران د دې نبی سره جنگ کوي صحابه را الذين رستو دې مړ شو نبی صلی الله علیه وسلم ته دا خبر ورکو نبی صلی الله علیه وسلم ویل چې دا اوسېرم الله جنت ته په دې عقیده داخل کو او یو رکعت نه پلم د نه دي کړي ځکه دته مکمله و نشو دا ایمان او کلمه د توحید دا دون لوی نعمت ته چې انسان په دې باندې مړ شي نو که ارڅونه ګناهونه کړي دا ګناهونه الله معاف کوي هغه ایمان دو قسمه ده یو ایمان د څه دی چې ته انا یو سړی ټوله زمانه په کفر کې تیر کړه خو په آخر کې لقونته کې ټیمې پاتې ده او په دقه وخت کې الله ول زندگی بدله کی او کلمه او لا اله الا الله محمد رسول الله اقرار کی د دې نرستو د زړه دا کلمه یو مرشي نو دا انسان الله جنت ته داخلي اس قسم عذاب ولنه ور کوي وجداد چې د لا اله الا الله کلمه ویل په اسلام کې داخل دل یجب ما کان قبله سونه ګناګونه چې تا کړی الله د ټول معاف کوي کوم احادیثو کې جرازي من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه چا چې اخرنۍ کلمه وخت د مرګ لا اله الا الله ویل او پاغه مړ شو دا انسان به الله جنت ته داخلي نو که اول ځلی دا ویلا او په اسلام کې داخل شو نو ټول ګناهونه معاف شو او که یو انسان د مخکې نه ایمان راوړی نو په ده باندې بیا طاعات لازم دي چې د الله طاعات بکې د ګناهونه بزان ساتي او که د دې انسان هم اخره کلمه لا اله الا الله شوا نو دا لا اله الا الله بدته فائدہ ور کوي خو لیکن دا مخکې چې کوم حقوق دي د دې حقوقو دا الله تسپارلې شي وي کله خو خشوا اول نبی استماف کی ځکه الله تعالی ډیر رحیم ذات ته او بندگانو باندې رحم کوونکی دی الله تعالی مونږ تاسو ته قران کې وایي ما يفعل الله بعذابكم ان شکرتم وآمنتم که تاسو د الله شکر وکړو په الله ایمان راوړو الله تاسو په عذاب څه کوي تاسو په عذاب کې خو الله ته څه پیدا نشته چې یعنی الله ته څه پیدا رسیږي د الله په حکومت کې څه زیادت راځي یا الله تعالی قوت په مضبوطیږي هیڅ پیدا نشته ځکه یو حدیث قدسی کې راځي
ويا ابن آدم اے انسانا لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم ستاسو اولنی آخرنی انسانان پیران كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا دا بزما په بادشاہی کی اټس معمولی زیادت پرانه ولی ما زاد ذلك في ملكي شيئا کټول انسانان الله ته په سجدي باندې پریوزو الله نه دعاګانې غواړو الله طاعت کوو الله په بادشاہی کې زموږ ستاسو طاعت زیادت نه راولي وما بادشاہی ده اولو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم ستاسو اولنی آخرنی انسانان و پیران كانوا على اشقى قلب رجل واحد منكم ټول بدبخت شي اشقا څه فرعون ډېر بدبخت انسان تیر شوی دعوه د الوهیت هم کړې وه دعوه د ربوبیت هم کړې وه که دقه شان ټول شي ما نقص ذلك في ملكي شيئا الله زما په بادشاہي کې نقصان نه راولي انما هي اعمالكم احصيها لكم استاسو اعمال دي الله تاسو له حسابوما من وجد خيرا فليحمد الله الله دل د سکون زندگی در کړي وا نعمت دل در کړي او راحت او خوشحالي دل در کړي وا الله حمد ادا کا چې الله استا حمد ده او که چرته مصیبت او تکلیف در باندې راغې فلا يلومن الا نفسه ځان ملامت کا دا زما د ګناه د وجې نه ماته دا مشکلات را الله تکلیفونه را ترال دا زندگی می سخت شوه دا زما د اعمالو په وجه نو الله زموږ ستاسو طاعت او عبادات ضرورت نه لري صرف زموږ ستاسو نه توحید غواړي چې موږ د الله توحید ومنو د الله سره څوک شریکونه ځکه دا شرک د الله څخه بدی شي د الله ته کنځلې دي یو حدیث قدسی ده الله تعالی وایي وما احد اصبر على اذن يسمعه من الله وإذا یو کس نشته چې د خلکو نه کنځلې اوري خو قوت او طاقت هم شته چې هغه له سزا ورکړي په شان ته د الله من تاسو ته چا لګه غوندي کې ورانه خبره وکړه نو بس پیړه مولا ورکو گزارم پکو ما ته دی ورانه خبره ولې وکړه الله تعالی ته د انسانان کنځلې کوي رد بد ته وي لیکن الله تعالی ول سم دواره چپیړه نه ور کوي رزق مولا ور کوي خوراک مولا ور کوي زندگی اسباب ولم ته مهیا کړی دي يدعون لكل ولد ويدي الله ته نسبت د ولد کوي نو الله ته نسبت د شریک کول نسبت د ولد کول الله ته کنځلې دي په دې الله خبري کله چې الله سره څوک شریک نه جوړي او د الله توحید مني وحدانیت مني او د هغه سره د رسول الله رسالت مني ضرورت د دین مني بیا الله تعالی د دې بنده په عذاب باندې څه کوي هیڅ سزا ولا نه ورکوي ځکه څه فایده الله ته رسیږي نه چې ګینه الله په هغه تشفی په کوي موږ تاسو کله سزا سړی ته ورکو د دې لپاره چې زړه په یخ کو چې زما توهین کړي زما بیزتی کړي را چړه په یخ کم الله خدا نه کوي او حدیث کې راځي یو زنانه وا رسول الله صلی الله علیه وسلم سفر باندې لاړو یو زنانه وا او خيار زنانه وا هغه ور بل کړو او دې سه یو ماشوم بچي وو کله وجه د ور لمبر اعلی نو دې زنانه به خپل بچي شاته کو دې لمبې ته خپل ځان وړاندې کو کله لمبې تاو راځي سوزیدل راځي په ما براشي بچي بمي بچي نبی صلی الله علیه وسلم دا حالت قتل بیا دا زنانه رااله نبی صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړلو اې دا الله نبی یو تپوس کوم ځان پی کول غواړم
وی الله تعالی الیس الله بارحم بعباده من الام بولدها ای الله تعالی ډیر رحم کوونکی په خپل بندگانو نه دی په نسبت د مور په خپل بچی سونه شفقت د مور چې د خپل بچی سره دی نو د الله شفقت د هغې نه زیات دی الله ډیر شفقت والا ذات دی حدیثو کې راځي وایي که کافر ته د الله د رحمت پته ولګېدله لو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمه چې الله خو ډېر رحیم ذات دی رحم والا دی ما قنط من جنته هغه به هم نا امیده نه شي وایي به الله غفور دی جنت ته مې بوځي زما په کفر باندې څه چلو شو چې کله ورته پته ولګي لکه یو روایت کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الله سل رحمتونه دي هغه سل رحمتونه کې یو رحمت دنیا ته رالیږل نه نوي رحمتونه ذات ساتلي دا هغه یو رحمت د وجه نه چې دنیا ته رالیږل دا هغې د وجه نه حیوانات هم په یو بل باندې شفقت کوي اسپه ده هغه خپل بچی د خپل لاندې نه راولي حیوان دی هغه په خپل بچی باندې شفقت کوي چنچنه ده ته دې بچی راونیسه په سر باندې تاویږي راتاویږي نږدې به دله راځي د بچی د شفقت د وجې نه په هغې باندې شفقت دی چې هغې ته مصیبت ونه رسېږي یو روایت کې راځي رسول الله صم په یو سفر کې روانو نو نبی صلی الله علیه وسلم یو طرف ته شو قضای حاجت طرف ته لاړو په دې کې یو صحابي وکتل چې یو جا خونې ولاړې دي او په دې کې د یو مرغۍ جاله ده نو ایسته د هغې بچي راواغسته چې راواغستله نو مور یې پرې راله د پاسه په بچو باندې کېناستله سره ته جدا کېدله نه ایسته ده پې کپړه راتاوه کړه مور یې سره د بچو نه نبي صلی الله علیه وسلم ته راوړله صحابو تعجب کو چې ګوره دا مور ته جدا کېږي نه نبي صلی الله علیه وسلم تو فرمایل اتعجبون تاسو د دې د وجې نه تعجب کوئ چې دا چنچڼه په خپلو بچو باندې څنګه شفقت کوي الله تعالی په خپل بندگانو باندې د دې نه رحمت زیات دی دیو جن دې زنانه راله نبی صلی الله علیه وسلم دې دا تپوس وکړلو چې دا الله رحم په خپل بندگانو د مور نه په خپل بچی زیات نه دی نبی صلی الله علیه وسلم یې ولې نه دی هغې یو عجیب تپوس وکړو د دې نه وروستو وی ویل یا د الله نبی زه خو د خپل بچی ورته نه غورځوم تا وکتل لمبه به راله لمبې ته به زه وړاندې شوم بچی به مې شاته کړو نو مور خو خپل بچی ورته نه غورځوي ولی الله تعالی دا خپل بنده به جهنم ته غورځوي حدیث کی راځي دي سوال په نبی صلی الله علیه وسلم دونه اثر وکړو فاکبر رسول الله صلی الله علیه وسلم یبکی نبی صلی الله علیه وسلم سخت کته کو جړلې بیا د هغې نه وروستو هغې ته ویل الله تعالی هر بنده جهنم ته نه بوځي هغه بنده بوځي ابا ان يقول الا المارد المتمرد وابا ان يقول لا اله الا الله چې د لا اله الا الله د توحید نه انکار کوي دغه انسان الله جهنم ته بوځي دا داسې دی لکه یو تن راولګي خپل مور ته وایي ته زما مور نه پردۍ ښځه خپله مور کي او د خپلې مور نه انکار کوي نو بیا دا مور هم ډېر په تویش او په غضب کې راځي د دې بچي پروا بیا نه ساتي دغسې انسان الله جهنم ته بوځي چې رزق الله ورکوي خوراک الله ورکوي نظام هغه روان کړی پیدا کړی هغه دی اسباب د رزق ته الله هغه مهیا کوي او بیا را لګېږي د الله سره نور کسان شریکان کوي اولیاء سره شریکان کړي انبیاء سره شریکان کړي دي هغه واک او اختیار والا وي تصرف والا وي او دا عقیده ساتي چې واک او اختیار د نظام
مخلوق چلای. ډېر زموږ ستاسو د صوفیان او پیران چې کوم دي که نه، د صوفیان د پیرانو د دې عقیدت دا ده چې یو غوث دی، یو د هغې څه اقطاب دي، نو دا د دنیا نظام غوث چلی. دیو وجه شیخ عبدالقادر جیلانی ته غوث الثقلین وی، یا د نورو کسانو په باره کې غوث وی، غوث فلان. او د دې دنیا د څلور ګوډونو یو مشر دی، هغې ته قطب وی، اقطاب. دا داسې څلور ګوډونو باندې یو قطب دی، بیا د هغې سره ابدال دي او د هغې سره نجبا دي، او دا د دنیا نظام هغې چلوي. کله یو حالت راولي، کله بل حالت راولي. ګوره الله تعالی عیاذا بالله هغې فارغ کړی دی، هغې دنیا نظام سره څه کار نشته. دا انسانان دي غوثان، هغه نظام چلی، قطبان یې چلی. او کله کله وی دا غوثان او قطبان مشورې ته راجمع کېږي، نو غار ثور کې راجمع کېږي. او کله پکې دا عقیده هم ساتي چې مشورې په ټیم کې نبی صلی الله علیه وسلم راځي، ابوبکر هم راځي، عمر هم راځي، عثمان او علي هم راځي. خپل منځ کې مشوره کوي چې دا نظام څنګه وچلو، راتلونکي کال څنګه وچلو، مخکې نظام په کوم ترتیب باندې وچلو. دا باطل عقاید د الله سره نور کسان شریکان کړي دي. نو چې څوک د الله د توحید نه انکار کوي، دقه څه کس الله جهنم ته بوځي. او چې کله عقیده د توحید دی، وا الله تا جهنم ته نه بوځي. اگر که هر څونه ګناهګار وي، خو چې په عقیده د توحید باندې مړ شوې، الله به تا جنت ته بوځي. که اول نه معاف نه کړې، جهنم ته بوتلې لږ د تهذیب دپاره. دا جهنم ته چې دا ګناهګار مؤمنان بوځي، نو صحیح دا ده چې دا د عذاب په نیت نه بوځي چې عذاب ول ورکوي. الله جهنم د کافر دپاره تیار کړی، عدت للکافرین، دا غي عذاب دی. مؤمن د تهذیب دپاره ورولي تهذیب، چې ستا د اخلاق خراب دي، تا دنیا کې خپل خواهش او په مرضی زندگی تیره کړې، سره د الله د وحدانیت دی منلی دی، د رسالت دی منلی دی، خو اخلاق چې د صفا نشي، اسې نه چې په جنت کې د نه څوک تنګ نشي. نو دی دغه جهنم ته وربوځي دپاره د تهذیب صفایي کوي، حتی اذا کذبوا ونقوا ښې صفا کي پاکي کي، پس د هغې نه به الله جنت ته داخلوي. ځکه جنت دار الطیبین دی، دار الطیبین یو ښکلی محله، او په دې محله کې که یو تن خراب راغی، دغه یو خراب د وجې نه د دې ټولې محلې والا زندگی هغه به تنګوي. د یو تن د وجې نه په سفر کې 15 کسه 10 کسه ملګري، خو یو پکې بد اخلاقه وي، د ملګرو لحاظ نه ساتي، بس وایي چې یاره ملګري زما په مزاجي، خوراک دیم زما په مزاجي، او تک دیم زما په مزاجي، او د کېدل دیم زما په مزاجي. دا سفر د انسان د پاره غټ سبب د عذابي. او چې نه داسې آزاد ملګري چې هغه د بل خیال ساتي، خیر زه تکلیف تیروم دته د خیر ورسېږي، هغه وایي زه تکلیف تیروم دته د خیر ورسېږي. نو دې سفر باندې سړی تنګېږي نه، که هر څونه ورځي. نو جنت تم الله به پاک خلق بوځي چې کله توحید کلمه پکې وه، نو لا اله الا الله باندې چې انسان مړ شو، په توحید باندې مړ شو، دا الله جنت ته بوځي. یو حدیث قدسی دی، الله تعالی مونږ تاسو ته وایي یا ابن آدم، وی لو بلغت ذنوبک عنان السماء، اے بنی آدمه که ستا ګناهونه اسمان ته ورسېده، ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا غفرت لك ولا ابالی، او ما سره ملاقات شي په داسې حال چې ما سره څوک شریک جوړ کړی نه وي. عقیده د توحید وه، ما سره کم انسان، کم نبی، کم ولی، کم پیره، کم پیر دا دې شریک کړی نه دی. الله وی غفرت لك ولا ابالی، زه به تا ته بخښنه وکړم، ولا ابالی سره زه پروا نه ساتم.
روایت کې وزل سي الاته تو کې بقرابیا هغه په ډکوالی وزتا ته مغفرت راوړم او به دې بخم سره پروا نه ساتم. الله ډیر رحم کوونکی دی په بندگانو چې صرف عقیده د توحید دی وی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت اقرار کې ضرورت د دین منی نو الله بتا همیشه جهنم ته نه بوزي جنت ته به بوزي. یو اثر دی هغه اثر نم الله رحمت معلومیږي. یو اثر دی وی دا ځمکه چې دا ان الارض تستأذن وی دا ځمکه د الله نه اجازه غواړي چې یا الله ته ما ته حکم وکړه چې ستا دا پلانکې بنده چې ستا نافرماني کوي ستا ګناهونه کوي ستا نافرماني کوي ما ته حکم وکړه چې زه په ځمکه تیرې کم ان تبتلع ابن آدم. دا ځمکه هر وخت الله ته وایي چې دا ستا نافرمان بنده ما ته اجازه وکړه چې زه تیر کم. اوس که الله دې ځمکې ته اجازه وکړه نو دا به ځمکه به داسې کولاوه کې موږ ټول به پې بوځي بیا موږ تاسو کې هم ژوندی نه پاتې کېږي بېرته را باندې ځمکه یو ځای کوي بیا د قبر پته هم زموږ ستاسو نه لګېږي. ډېر ځینو کې داسې شوي دي زلزلې راغلي دي او ټول کسان لاندې شوي دي نو بیا څوک یې د خاورو نه نور وباسي هغوی دا دونه تعداد دی دا رښتیا نه شو بس هماغه ځای وله اجتماعي قبر وله جوړ کړي. وایي دا ځمکه اجازه غواړي. دویم وایي دا غرونه هم د الله نه اجازه غواړي ان الجبال تستأذن دا غرونه هم اجازه غواړي چې یا الله دا کم بنده ستا نافرماني کوي موږ ته حکم وکړه چې په منځ کې وټکوو وایي هغه هم اجازه غواړي. او ان البحار تستأذن دا غرونه دا دریابونه هم الله نه اجازه غواړي چې الله دا څوک ستا نافرماني کوي موږ ته حکم وکړه چې یو چپه پې ورولو. اوس که د اوبو چپې د دریابونه را کولاوې شوې ټول به موږ تاسو ډوب کړي وبه هم ځي. وایي دقسې هواګانې هم الله نه اجازه غواړي چې دا کوم ستا نافرمان بنده دی موږ ته حکم وکړه چې لږه پې تیزه شو او ایسته یې لرې کړو که لږه هوا د مقدار نه تیزه شوه زموږ ستاسو دا ټولې علاقې به ورانې کړي. عادیانو باندې الله لږه هوا را لېږلې وه لږه کله چې الله هغه ملک ته چې د هواګانو باندې مقرر دی هغه ته اجازه وکړه چې هوا پرې را پرېږده هغه ویل یا الله څونه را پرېږدم علی منخر ثور د هوا خزانې ته دونه ځای پرېږدم لکه د غویي د پوزې د سوري عمره. الله ورته وویل نه اذن تکفوا الارض او به ټوله ځمکه واړئ ویله د ګوتې د سوري په مقدار باندې ځای پرېږده چې دی ورته پرېغوستله نو ایسته د ملایکو د کنټرول نه ووتله. قرآن کې وایي صرصر عاتیه عاتیه د ملایکو د کنټرول نه ووته بیا نه شو را کنټرولوله. د عادین یې پورته کړه غټ غټ تنې وې کجورو غوندې کې کانهم اعجاز نخل خاویه غرونو سې ووال سرونه یې یو طرف ته وغورځول تنې ته بل طرف ته وغورځولې چې دې پورته که دریاب ته وغورځول غالاقې شړې شوې خاورې پې د پاسه راوستې کورونه یې هم لاندې له ډوب کړه. که لږه هوا موږ تاسو باندې را ډېره شوه لږ غوندې کې هوا راشي ټول نظام درهم برهم کې که نه او څونه هیبت دي د هغې خو الله دې ټولو ته وایي ځمکې ته م وایي غرونو ته م وایي هواګانو ته م وایي دریابونو ته م وایي ان کان عبدکم فشانکم دا نافرمان بنده ستاسو بنده یي تاسو پیدا کړی تاسو له رزق ورکوئ تاسو له خوراک ورکوئ فشانکم تاسو پیشي څه پې کوئ هغه پې وکئ. او ان کان عبدي فإلی عبدي که زما بنده یي ما پرېږده زما بنده پرېږدئ. ان اتانی لیلا قبلته که د شپې ماله راځي زه قبلوم و ان اتانی نهارا قبلته که د ورځې ما ته توبه وباسم زه قبلوم. هر وخت زما دروازې درته کولاوي دي دا د الله رحم دی.
نو دیو جن چې لا اله الا الله کلمه چا ویله او مرګ په دې باندې وشو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم الله به جنت ته داخل کی دا غټ سعادت ته دیو جن موږ تاسو شکر وباسو یا الله ستاسو لپاره حمد ده ستاسو لپاره شکر ده چې تا موږ ته عقیده د توحید را نصیب کړه هندوان نه کې هندوانو په کورونو کې غټ شوی د بوتانو عبادتونه هم کوله د غواګانو عبادتونه هم کوله د بربندو انسانانو د هغې عبادتونه هم کوله ښه دی چې دا کمې نورې فرقې چې ځان ته مسلمانان وایي او عقیده د قرآن سنت سره منافي ده په هغې کې وې نو د نیکانو د اولیاو په عبادت کې به لګې وې هغې ته به هم چغې ویلې ټوله ورځ به د هغې په صفت او په تعریف کې لګې وې شیعه ته کښېنه شیعه نه به چېرته د الله عظمت وانه اورې ټوله ورځ به د علي او د حسن او د حسین فاطمې فضایل کمالات او د هغې تصرفات دا به ترې اورې بیان یې واوره چېرته د الله عظمت او کبریا به ترې وانه اورې د رسول الله خبره به ترې وانه اورې و بس علي غوث الثقلین دی او حسن دا کوي حسین دا کوي په هغې کې به لګیا وې همدغه شان د پیرانو عبادت به هم کوله نن سبا دا ډلې دي زموږ ستاسو د هغې بیانونه څه دي تعریفونه دي څوک د یو ولي تعریف کوي څوک د بل ولي تعریفونه کوي موږ تاسو له په دې شکر ایستل پکار دي نو اوسیرم الله ولا زندگی ښه کړه دې ته ویل کی هغه خیر په دې انسان کې خیر او ځکه الله ولا توفیق په آخر کې د ایمان ورکو او جنت الله داخل کو دیو جن اوسیرم چې دا خبره وکړه چې ما د الله د پاره کړې غضب لله او غضب لرسول قومیت د پاره مینه ده کړې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل چې دې الله په دې باندې جنت ته داخل کو ولې د قومیت د پاره کې سړی عمل کوي د ملکیت د پاره عمل کوي دا عمل که ارڅونه نیک عمل دی کو الله د لپاره اجر او ثواب نه درکوي هر عمل کې با الله او رسول نه متاثر کیږي قومیت نه به تاثر نالو چې پلانکی قوم دی او زه د قومیت د وجه نه کوم ملکیت د وجه نه کوم دا خالص د الله د رضا دپاره نو دا اوسیرم هم په دای کې شهید شو نو دا د هغه سعادت و هم په دې کې عبدالله ابن جحش و عبدالله ابن جحش عبدالله ابن جحش دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ترور زوی و او د نبی صلی الله علیه وسلم اوخیم و د زینب بنت جحش ورور و د حمزه خوری و حمزه ماما و خو دم په احد کې ډېره غټه قرباني ورکړې کله چې دې میدان ته ووتلو سعد رضی الله عنه ته ویل راځه دعا کوو زه به هم دعا کوم ته به پې امین وې او ته به هم دعا کې زه به پې امین ویم سعد رضی الله عنه وی ما دعا د الله نه وکړه چې یا الله تاسې یو قوي دشمن سره مخامخ کا ډېر مضبوطي ښه قوي ښه طاقت والی زه سره جنګ وکړم او هغه ما سره جنګ وکړي او اخر کې یا الله ماله پې غلبه راکړه چې زه هغه مردار کړم او ماله پې غلبه حاصله شي په هغه عبدالله ابن جحش پې امین ویلو وی عبدالله ابن جحش دعا غوښتله چې یا الله په دې میدان کې مې د یو قوي دشمن سره مخامخ کا زه مو سره جنګ وکړم ما سم جنګ وکړي او آخر کې ما شهید کړي ما د شهادت د هغه په لاس راکړي او بیا مې خلک دا غوږونه سپېږمې دا مې پرېږي د دې لپاره چې د قیامت په ورځ تا ته خپل مظلومیت کار کړم سعد وی ما پې امین ویلو وی مقه چې مې وکړه الله وله شهادت هم ورکو او مشرکانو ته غوږونه پوزې پرې کړې وې په عمل کې اچولې وې سعد وی قسم په الله چې د عبدالله ابن جحش دعا چې کومه زما د دعا نه غوره وه هغه شهادت الله نه غوښتله اوچته درجې غوښتله نو دیوله الله دا اوچته درجې ورکړي په دې کې حذیفه پلار و حسل سپین ږیری و 15 کالونه اوښتی و عمر
او د سپینګیرتوب د وجه جهاد ته نه وتلی او چې کله ورته پته ولګېده چې په احد کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مقابله ده او نبی صلی الله علیه وسلم خبر هم راغی چې کافرانو مړ کړی دیو او د ده سره یو بل سپینګیری و دواړه میدان ته رال او دواړو الله په میدان کې شهادت ورکو سره د بوډاتوب نه الله ول شهادت تور نصیب کو په شهدا او د احد کې داخل شو نو دا قرباني والا صحابه قرباني کړي و الله دې موږ تاسو د دقه صحابه سره د مرګ نه بعد زموږ تاسو روحونه صلی الله یوځي کی او د قیامت پر ورځ به الله موږ تاسو په جنت کې دی یوځي کی او الله دې زموږ تاسو د معاشره او ماحول په شریعت باندې برابر کی او صحیح تابعداري د شریعت ته الله موږ تاسو ته نصیب کی شریعت کې معاشره او ماحول د الله موږ تاسو ته مهیا او آسان کی په کورونو کې د الله موږ تاسو ته شریعت آسان کی چې عمل پیو کو الله دې په کورونو کې زموږ تاسو اتفاق راولي به اتفاقین د الله ختم کی څوک بیمارانی الله دې ول صحت ورکی څوک قرضداري دي قرضونه دي الله ولاده کی چا کارونه نه دي الله دې حلال کارونه ولور کی چا کارونه دي الله دې حلال رزق ولور کی برکت الله پاږي کی ولواچ او څوک چې جیلونه کې دي الله دې راخلاص کی الله دې هغه ته تکلیفونه صعوبات دې تلری کی او څوک د بچونه خپه دي الله دې ته نیکمل کی والله دې زموږ تاسو اخر خاتمه په ایمان کی د عذاب د قبر او د عذاب د جهنم نه الله موږ تاسو ساتي او جنت ته به حساب کتاب من داخل کی بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. مرګري دا تاسو کړه دې چې په خیر د سورته فاتحه نه مونږ کی او کنه وځکه بعضی خلک وایي چې سورته فاتحه په مونږ کې وې او کوي نه وې مونږ دي کې دا خبر صحیح ده او که خطا ده دا خبره خطا ده صحیح نه ده فاتحه په مانځ کې فرض ده یو سړی 2 رکعات نیت تړي او په یو رکعات کې ټول قران وایي او سورته فاتحه په کې ونه وایي دا مونږ نه کې تر څو پورې چې سورته فاتحه نه لوستلې او که یو تن سورته فاتحه ولولي نور سورته سيوزه نه کې فرض ادا شو اخوا سورت زم کولو کې به اختلاف د علماو دی خو فرض ادا شو فاتحه په مانځ کې ضروری ده نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب دا چا مونږ نه کیږي چې په مانځ کې فاتحه ونلستلا هغه که ځان لمونځ کوم فاتحه په کې فرض ده او که په امام پسې مونږ کوم هم فاتحه لستل په موږ لازم دي وایو به تر دې کې امام جهر کو ما خام منځ ده ما قستن منځ ده د سار منځ ده په دې کې امام جهر کوي هم په دې ټیم کې موږ تاسو په امام ته غوږم دو فاتحه بو سوایو که امام په منځ کې وقفه کوله د آیاتونو په منځ کې په وخت کې ویوه وقفه نه کوله قرات هم دقه سجاري وسره ویوه تو عباده ابن الصامت رضی الله عنه روایت ہے عباده ابن الصامت سار
منځو وای موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې ولاړو نبی صلی الله علیه وسلم د مانځه نه سلام وګرځاو نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایله چې تاسو کې دې چې په امام پسې رستو قرات کوي بعض انسان وي سورته اولستل لږ جهار په وکړو لعلکم تقرؤون خلف امامکم کې دې چې تاسو امام پسې رستو قرات کوي مونږ ته او اې د الله نبی زر زر وایو نبی صلی الله علیه وسلم لا تفعلوا بس مکوي قرات مکوي الا بفاتحه الكتاب ها فاتحه به وي فانه لا صلاه لمن لم يقرا بها ځکه چې فاتحه چا اونلستله دا غمونس کیږي نه جهري مانځه کې سار مونږ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته ویلي چې فاتحه به وي یو روایت کړي عمر بن خطاب رضی الله عنه هغه ته یو تنو ویل چې په امام پسې مونږ فاتحه وایو هغه ته ویل فاتحه پسې ویوا هغه ته ویل وان كنت انت اگر کته امامه اگر کته امامه وی اگر کته په جهر لګي وی اگر کته په جهر لګي شاته فاتحه وي فاتحین په غیر منځ نه کیږي دا بلولي دا ورځاونه چاته پوسو کړلو ان نكون احيان وراء الامام کله موږ په امام پسې ولاړی بیا به د فاتحې سسکو هغه ته اقرا بها في نفسك يا فارسيو ځان څه وی وکنه وګم کېدا ځان څه وی بیا ته حدیثي بیان کو د فاتحې فضیلت او کمالات ته بیان کړو نو دیو جن فاتحه دا به مونږ وایو کوم علما چې وایي لکه مالکیان چې جهري مونږ کې به نه وي په سری کې به احناف چې را سری کې او جهري دوانو کې به مقتدی په امام پسې نه وي دا اقوال کمزوري دي او کله دلیل نسی چې قران کې راځي اذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا موږ وایي اذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا د دې آیات په تفسیر به موږ خپويګو که رسول الله به خپويږي رسول الله په خپويږي زمونږ د دې ائمه رسول الله په خپويږي دغه رسول الله موږ ته وایي چې فاتحه به وي په غیر د فاتحین مونږ نه کیږي بل اذا قرئ القران امام قرات کو فاستمعوا غوغو ته کېدا چپ شاو ځان سی وی وکنه ایت متوجه شوه وی حدیث کی صراحت امر یا بعضی کسان وی من کان له امام فقراءه الامام له قراءه او اذا جابر روایت ده موږ دا د جابر قول له موقوف دی پاغه او کشي هغه قرات ته جهري مانځه کې په امام پسې د فاتحین په غیر نور صورت نه وي ایت بغوګ دی د امام قرات ستاده پر قرات ته هر چې فاتحه دا فاتحه به خامخا هغه به پرې دی نه نو دیو جن سورۃ فاتحه ضروری ده په جنازې کې مل پکار دي عام زموږ تاسو جنازې کې مانځه ته مخ کیجو دا هغه په ځای باندې سبحانك اللهم وایو اول تکبیر کې نو دا سبحانك اللهم په حدیثو کې نه ده ثابته په احادیثو کې فاتحه ده فاتحه عبد الله ابن عباس اول تکبیر وکړو فاتحه په زور ویلا او اذا جار می په زکه کو لتعلموا انها سنه چې تاسو پته ولګی دا فاتحه لستل سنت دي دیو جن جنازه کې سبحانك اللهم نه وي الله اکبر اعوذ بالله بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم او سورۃ بوسزم کې دویم تکبیر پسې برستو بیا پر رسول الله درود وي دریم تکبیر پسې برستو دعاګانې وي څلورم تکبیر پسې برستو سلام وګرځي او سبحانك اللهم باندې ولی که سبحانك اللهم باندې اکتفا وکړه او ظاهر د حدیث ته موږ وګورو چې لا صلاه لمن لم يقرأ بفاتحه الكتاب خبره سخته ده وي مونږ نه کیږي مونږ دی ونه شو او دی وجه الحمدلله ولې نه وایو کم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت هغه وایو سپونه برابر کې نږدې سودري کوي